تور نمخ کی خو تول مرګرو نور د پټین نه مدان چې کوم مرګری دی غوړي ډیر مشکور یو مونږ خو راغلی دی یو خاده پنیت پندو چې دل تلاړ شو دی لري موږ ته وګورې بیا تلاړو نو بیا مرګرو یې ځل نورم یو ځکه مرګری ناس یې غیم سره ناس تا کړی دا نو په دې راتک کې مردان خوچون کې داسې دی چې زما دویم کور پاتې شوی بلا عمر مې دلته تېر دی نو په راتک روپ زموږ ملګری هم راځي نو ته سره مې ټایم یې خو آفتاب هم په لاره یخه بلم دي سره مې په ټایم په لاره یخه وو ما خو چې پس هلته ودنه بازیرو پلته ولاړ شو خو بهرحال دی وي چې دلته هم څه ملګري ناست هغې ته به هم حاضري کوو نو ډېره مننه زه په بنیادي طور مختصر خبره وکړم زیات خو زه دا وغواړم چې مثال د ملګرو په ذهنونو کې صحیح نه شي په هغې باندې خبره وکړو دا وخت دومره نازک دی چې ما دا لس پنځلس ورځې مخکې په د فیسبوک باندې د اسفندیار خان یو لور تقریر کتل د سنستان مې تقریر وکړ په هغه تقریر کې هغه د دې پښتونخوا په مختلفو ښارونو کې د ځای په ځای د ترهګرۍ کم خپل هغه آثار راښکاره کول بیخي هغه انیشل سټیج و په هغه باندې لږه رڼا اچولې وه خو له بده مرغه هغه خبرو ته چا پام ونه ګرځولو نو بیا هغې نه پس تاسو هم ولیدل مونږ هم ولیدل څومره تباهي وشوه څومره بربادي وشوه زمونږ ریاست په قسمتۍ سره په داسې ریاست کې اوسېږو چې د هغې کسب جنګ دی هغه ټول عمر په جنګ باندې ځان ژوندی ساتل او دا چې کوم نړیوال قوتونه دي هغه هم ټول عمر د خپلو مقاصدو دپاره دا ریاست هم استعمال کړ او زمونږ د ریاست هم ورته ویلي چې بایي مونږ تابعدار یو چې چېرته هم جنګ راباندې کوئ چېرته مو جنګوئ خو بس مونږ لږه خرچه کوئ مونږ لږ ښه ساتئ نو مونږ به تاسو دپاره جنګېږو هغه بیا د خپلو مقصد دپاره خپل مقصد دپاره خاشاک زمونږ د خاورو نه جوړ کړي زمونږ د اولس نه جوړ کړي زمونږ د ځوانانو نه جوړ کړي یو ډېر غټ اکسرسایز وشو دلته ترهګر راغل بیا د ترهګر په نوم باندې ځای په ځای اپرشنونه وشو دلته په دمنی وه په دمنی د لاسه نه دلته روزګار راغی نه دلته کاروبار راغی د ټول پاکستان دغه نظام دغه شو خو بیا زمونږ د پښتنو خاورو خبره خصوصا اوس نن سبا کې مونږ بیا هغه ګورو چې ما هغه حالات که د وزیرستان نه راوالی او په شنګلۍ ودرې ځای په ځای به تاسو خبرې کوي چې ټارګېټ کلینګ بیا شروع شو ځای په ځای تاسو به خبرې کوي چې بیا د ترهګر بیا راوتی دي ځای په ځای بیا دا کیسې شروع شوي دي چې خلک وچې دوا او خلک وژنه ټارګېټ کلینګ هم روان دی دهشتګردۍ هغه اثرات چې سمودې دپاره د دنیا د کوکولو دپاره لږ کم شوي وو هغه اوس مونږ بیا وینو چې مطلب هغه کسونه کاروبار په هغې باندې کېدو اوس دي ته د یو نوي فیس کې یا به دی په ایران کې جنګوي یا به په هر یو ځای کې جنګوي خو دی اوس هغه خلک بیرته واپس راولي ځکه چې بیا مهال کې یا د پیسو کمې راغلی یا د ډالرو کمې راغلی نو هغې دپاره یو نوی جنګ شروع کوي هغه که هر یو محاذ هغې دپاره ګوري خو جنګ میدان بیا زمونږ خاوره او استعمالي کې بیا هم زمونږ ستاسو د نو د دې مخنیوی په کار د رونو په وخت په کار دی ځکه چې که دا تبعي او دا بربادي بیا راغله نو هغه تېر شوی دور هم کېدی شي مونږ هېر شي نو په وخت په کار دی دې ته مونږ بندونه وتړو په وخت په کار دی دې شي مخنیوی وکړو او هغې دپاره مونږ تاسو ته دغه شان دی د جرګو مرکو ضرورت دی چې په هره کوڅه او په هره جرګه او په هره خار ها په هره تپه باندې مونږ وګرځو او د سولې او د امن او د ورورولۍ د پیغام په دې خپلو پښتنو د دې ذهنونو ته مونږ ورسوو هغې نه پس بیا د اتفاق او د اتحاد او د ورورولۍ مطالبه ته وکړو ځکه چې زمونږ د بقا لاره همدقه یو ده په خپلو کې کینو یو بل ته لاسونه ورکړو یو بل سره کینو خپلو کې چې کومې مسلې دي خپلو کې کومې طرفګنې دي خپلو کې کومې شخړې دي زمونږ هغه هوارې کړو او د دې قام د وطن او د خاورې د روحانه مستقبل لپاره یو بل سلام ورکړو زه به نور مزید
ملګرو نه اوریدل غواړم چې ملګرو په ذهن کې څه سوال وي نو هغه د هغې جواب که مې ورکړو نو دا ډېر ټایم به زه په دې لورکړم ځکه چې بیا مونږ دوه نورو ورځو ته هم تک دی او بېرته مونږ که خبر کړې یم یو جرګانه ته ناست د هغې ته هم بیا واپس ځان رسوونکی دی نو د ملګرو په ذهنونو کې که سوال وي نو تاسو بلکل څوک سوال کول غواړي چې هغه هند کې سوال وي نو بلکل اوپن فورم دی او سوالو کې خیر دی مثلا زمونږ حالی د حالاک عادت نه هغه دی چې حالې ځلې سلو شوي دي بلکې دغه شوي دي نو د دې په باره کښې مونږ تپوس کوو چې دا دومره دغه ولې کم شوی دی نه جلسې کېږي نه کارنه میټنګس کېږي یو قسمه دغه حالې ځلې ونه دي نو دا یو تپوس زمونږ بهن کښې راغلی چې دا ګوره چې کارنر میټنګ خو دا هم یو کارنر میټنګ دی نه هغه خو روان دي او جلسې مونږ نه جلسه مونږ نه ده کړې د هغې بنیادي وجه دا ده چې یو کله نه دا غورځنګ شروع شو مونږ پرله پسې جلسې او دومره په سپیډ مو کړې دومره زیاتې مو کړې چې مطلب درې او څلور میاشتې پس سیاسي قوتونه یو غټه جلسه کوي مونږ څه ډېر زیات په سپیډ هفته پس به مې جلسه واخلې نو اوس خلک هغه رفتار غواړي او هغه رفتار ټول عمر دپاره برقرار ساتل بیا لږ ګران وي شروع کوم مثال د غورځنګ شروعات و لمنې ورځې وي نو بس هر یو ځای ته ځان هم رسول هر یو ځای ته پیغام هم رسوونکي وو نو هغې درسه مونږ هغه پروګرامونه لږ ډېر په سپیډ کول بیا دویم اوس د ټولو نه غټه مسله چې مونږ ته راپېښه ده د هغې سپیډ د لاسه چې یو جلسه به ختم شوه ملګري به بل ته لاړل بلې نه بل ته لاړل مونږ ته په تنظیم باندې د کار کولو اړو وخت نه شو ملاو نو دا مونږ چې کله د جیل نه راووتو نو مونږ خو پیل هم دا خبره محسوسوله په تور یو سیاسي ورکر چې د تنظیم نه بغیر نه کېږي تنظیم یو ډېر بنیادي شی دی د یو سیاسي عمل د مخته به تو دپاره اوس تنظیم زمونږ وونه نو هغه هغې د لاسه کله چې د خلک مر پېښې نه پس کرکډاون وشو نو بیا هغه شانتې مزاحمت ونه شو کوم چې پکار ځکه چې تنظیم وونه مطلب هر یو ځای کې یو څو ملګري وو بس هغې به کار چلولو نو زه وایم که تنظیم وي نو مطلب دا تحریک نور هم په ډېره فعاله طریقې سره مخ په وړاندې تللی شي نو هغې دپاره سلاګانې شروع دي ځکه چې آسان کار هم نه دی لکه ډېر بنیادي په یو څو ټکو باندې ملګري راغونډول په یو څو ټکو باندې ملګري متفق کول چې بھئی دا به زما تګلاره وي دا به زما منشوري دا به زما عین وي په دې عین باندې به زه خپل تنظیم جوړومه نو که انشاءالله ډېر زر به کار شروع شي چې په هغې باندې مونږ شروع شو نو یو ځل مونږ تنظیم کار شروع کړو تنظیمي نو د عین لاندې نو بیا به مطلب د چمن نواله تر چتراله پورې په هر ځای کې په ټول پاکستان کښې په دې باندې کار شروع شي او چې تنظیمونو شروع شي یا د تنظیم جوړښت شروع شي نو بیا په هر ښار کښې په هره تپه کښې په هر کلي کښې په هر یو کوچت کښې بیا اکټیویټیز هم شروع کړي نو بیا به د تنظیم راژوندي شي اوس جلسه خو څه خبره نه مونږ بیا ویلان کوشل به دی پس خو بیا به ټول ملګري ټوله توجه هغې طرف ته لاړ شي بیا به جلسې نه پس یو لس پنځلس ورځې هغه استومانی وي نو مونږ وایو چې دا څومره انرژي ده مونږ په راتلونکي وخت کښې دا په دې تنظیم باندې ولګوو چې یو ځل تنظیم جوړ شي نو بس بیا دا سیاست دا د ټول عمر مبارزه ده یوې ورځې د هفتې یا د میاشتې کار نه دی نو بیا به د غم کوو دا ډېر اوږد جنګ دی بیا به جلسې هم کوو جلسې نه به هم کوو څه به روان وي یاره ده یاره صدا یاره دې د بوت نه یاره دې ډېر ملګري داسې چې ډېر غواړي چې موږ دلته راغلې ټوپۍ هم پسر کړې دغه هم کړې خو یو یو یاره ګوره دوه کیسې دي مصیبت دا دی که نه چې د دې خلکو سره چې زمونږ څونه واسطه راغله څونه کم چې ستا عیني او قانوني حق ته د هغې دپاره به ودرېږي که مونږ ونه درېدو نو دا چې څومره تباه برباد شو نوره به مونږ دغه شان دي تاسو که په دې خپله معاشره کښې وګورئ کم هغه سړی دی چې هغه پچ پاتې شوی دی دلته په دې پی آر سي کښې د مکه وشوه نو هغې خلکو خو نه تقریر کړی وو نه جلسه کړی وه نه جلوس کړی وو دلته پېښور کښې په دې کښې سخوانۍ کښې د مکې وشوې هغې خلکو خو نه تقریر کړی وو نه د پی ټی ایم عیسه وو نه د دغه عیسه وو خو بس لاړل بس په دې جنګ کښې په دې دغه کښې د دې جنګ اوس ځکه د مصلحت نه کار واخلم او خاموشي نه کار
نو زما خو ګوره به تور مسلمان دا یو پخا عقیده ده چې په کومه ورځ مې مرګ لیکلی دی په هغه ورځ به زه خامخا مرمه. اوس د دې ورځ نه زه په ډېر غټ احتیاط هم ځان نه شم بچ کولی. موږ په خپله معاشره کې ولیدل چې هر هغه سړی چې ډېر غټ احتیاط هم کړی دغه ته بچ نه دی پاتې شوی. نو بیا یاره سړی داسې شي وکړي زه به د خپل کام د خپل وطن دپاره او بل ژوند دی یو ځل انسان ته ملاویږي بار بار خو نه وي که نه بطور مسلمان خو مونږ دا کېده چې یو ځل به وي نو چې یو ځل ژوند دی نو بیا باید چې مثال د کام د وطن دپاره سړی تېر کړي کم از کم دا په راتلونکي نسل به هم دا وایي چې بھائی زما پلار چې کوم و زما نیکه چې کوم و زما تره چې کوم و د دونه قرباني ورکړه چې مطلب ځان یې قربان کړو خو زما د حق خبره کوله زما د روښانه مستقبل دپاره یې خپله قربانه کړه. خو دا سوچ که د ټولو ولس جوړ شي که د ټولو ولس جوړ شي بھائی زه به ودرېږم او من حیث القوم زمونږ د زړونو نه دا یره وځي د کیسه وځي او د خپل حق دپاره ودرېږو. نو بیا د ولس زور چې کوم وي هغه بیا د خدای زور وي. هغې مخې ته بیا نه یو اداره ودرېدی شي نه یو فوج ودرېدی شي نه یو ملک ودرېدی شي هیڅوک هم د هغې مخې ته نه شي ودرېدلی. خو که محسن داوړ یوازې را پاسه نو بیا خو به خامخا سر وخوري او څه به ته بیا جوړ هم نه شي. مونږ خو ګرځو ګوره د تنظیمو د فعالیت خبره چې ما وکړه مونږ بنیادي مقصد هم دا و چې ټول قوم یو فیصله وکړي د یو په یو خبره باندې ودرېږي. نو هغې نه پس بیا د قوم فیصله هغې مخې ته بیا څوک هم نه شي ودرېدلی. هغه بیا کام خپل مرام ته ځان رسوي. هغه بیا په هغې په لاره کې ګر څونه خنډونه وي که نه هر څونه زورور قوتونه وي هغه بیا د هغې لاره نه شي. خبره کوم تاسو چې دا کوم وخت جیل کې جی تیر کړو جی تاسو سره څنګه رویه یاره چې جیل خو اکثر ما ته خلک دا خبره کوي چې یار ته ډېر زیات کمزوری شوی. مسله دا وه چې مونږ خو پهله پېښور جیل ته یووړو په پېښور جیل کې په ما هغه چکۍ کې وو چې په کوم کې باچا خان هم وخت تېر کړی دی په کوم کې په نوم یې سیاسي ورکر ده دی د هغه چې کوم د هغه جیل تېر کړی دی. نور څه مسله نه وه خو دا وه چې په اخبارو په کتابو په ریډیو په دې ټولو شیانو پابندي وه. نو دې شي لږ بوریت جوړ کړی وو نو مونږ به دا ټوله ورځ ورزشونه کول په دغه کې به مو دنده واک کولو نو بس په دې به مونږ وخت تېرولو ځکه چې د وخت تېري مونږ سره بل څه وونه په هفته کې یو ورځ زمونږ ملاقات وو. هغه ملاقات هم اجازه دا میلاو شوی چې خالي به د کورنۍ خلک مور پلار وروڼه خویندې او دې سره به ملاقات وي نور به څوک نه ورته خو هلته خو پېښور جیل کې به بیا هر څوک را تلل نو به دغه نور خلکو ته به ریپورټ کېدله نو هغې بیا مونږ بوتو هریپور جیل ته هریپور جیل ته چې ولیږلو نو بیا هلته بیا په هریپور جیل کې ځان نه یو سیکشن جوړ کړی وو چې هغه ټول هریپور جیل د فوج په کنټرول کې د خو یو سیکشن چې کوم دی هغه د طالبانو دپاره جوړ های سیکیورټي زون به وته هغه به بیخي د فوج په کنټرول کې وو. نو په هغې کې یو داسې دغه غوندې کې وو یو وړوکی غوندې کېده وو څلور چکۍ وو پکې وړې وړې په هغې کې مونږ بند کړو یو کې علي وو یو کې زه وم نو هغې نه بار به مونږ نه پرېښود او بل انسان به هم نږدې نه راغلی. بس هغه یو سپایي به چې وو هغه به چې کوم مونږ څه په کار وو هغه به راغی او هغه ته هم دا آرډر وو چې ته به د دېرش سکنډو نه زیات هلته ټایم نه تېره بس چټو پیسې ته راغله وو سامان چې څه دغه وي. نو هلته به داسې وو چې مونږ به انسان ته سر غوندې لیدلو او بیا تقریبا آخري یوه نیمه دوه میاشتې بیا زه بېخي ځکه چې هغه علي وزیر بیا هسپتال کې اډمټ شو هغه د ګردو د شوګر د بلډ پرشر مسله وي بیا زه بېخي یوازې وم. کتابونه بیا راغلل خو په هغې کې هم یو مسله خالي دا وه چې بس هر څه بند ریډیو اخبار ایشي نظر پهنه راکول نو بس هلته به مونږ نو دې بنیادي مقصد دا وه چې څومره زیات ذهني ټارچر مونږ دې له ورکوی شو چې هغه ورکو ځکه چې دا سولټري کنفایمنټ یا د کېد تنهایي چې کوي که نه دا د کېد د ټولو نه سخته درجه ده. د دې نه زیات هلته مونږ په پېښور جیل کې چې وو نو مونږ سره خوا کې چکۍ وه په هغې کې به اکثر د ټي وي اواز راتلو د میوزیک او د ریډیو اواز به راتلو نو مونږ یو ورځ هغه دغه راغه والدان راغه ما یاره په دې کمر په دې خوا کې چکۍ کې څوک دي مونږ کلي چې دلته هم څوک سیاسي خلک راوسي یا څوک د نیب کې سوولی وایي په دې کې کسوریان دي د جیل ما د کسوریان په کې صحیح وایي دا په جیل کې چې څوک جرم وکړي نو هغه به توره سزا مونږ دلته راولې څوک چرس خرڅوي څوک نوشه کوي څوک جګړه وکړي نو هغه مونږ بیا دلته راولې.
ما خلک دا خو کسوریانو ته ټی وی مزاد دی کسوریانو ته ریډیو مزاد دی کسوریانو ته اخبار هم ورځي او دا لکه زمونږ سره خو تاسو کسوریانو نه بدتر شروع کړی په هر حال دا خو لکه داسې کیسې وي چې دته انسان ذهني طور پیله نه ځان تیار کړي دی نه لکه دا خو په سیاسي عمل کې او بیا مطلب په داسې خلکو سره چې بیا ته په دغه کې راځي په مزاحمت کې راځي یاره د هغې د بیانیې په مخالفت کې ته راځي نو دا خو به خامخا داغه سره تړلې خبره جی بنیادی طور خبر داستا چې مونږ اراده خو دا ده چې هر یو ځای ته به ځان رسوو ټیک ده فی الحال خو مطلب ما تاسو ته ځکه وویل چې کله غورځنګ جوړ شو نو پرله پسې جلسې وې جلسه مونږ په سوات کې هم کړې ده باجاوړ کې مې ورته هم اراده وه په سوابۍ کې مې هم کړې وه خو بیا مطلب په دې کلي کې داسې دغه شو چې بیا په کې د خلکه مر پېښه راغله نو څلور میاشتې مونږ دننه وو نور ملګري دننه وو بیا اوس چې راوتي یو نو په دې سوچ شروع دی چې لکه تنظیم په کار دی په کومه طریقه په کار دی چې په دې باندې یو ځل ملګري متفق شي تنظیم په کوم ډول په کار نو بیا خو به مطلب ما تاسو ووي چې چمن نه والا تر چترال او چترال نه والا تر کراچی پر بیا بار یو ځای ته دا ګوره دا د یو ورځې خبره نه ده ما تاسو ته ووي چې دا ډېره اوږده مبارزه ده دا یو ورځ یا د میاشتې دوه میاشتو خبره نه ده دا به د آواز اوچتېږي بیا به لږ کمېږي بیا به لږ اوچتېږي بیا به روان یم دغه شان دي خو په ندي خبره زما چې کوم مقصد دی چې کله یو سیاسي عمل مخکې بوځي نو هغه لپاره تنظیم ضرورت چې یو ځل تنظیم جوړ شي نو بیا په سوات کې پخپله لګیږي په مردان کې پخپله لګیږي په چمن کې پخپله لګیږي په کلاسي فولا کې پخپله لګیږي هر ځای کې به خپل ملګري هر چا ته خپله ذمواري معلومه وي د موار کسب یې هر د هر یو کار لپاره صدر صاحب هغه یو کار وایي هلته کې کشران حساب ډېر ټایم زوجي بس مونږ چې په دې چې نه نه چې